سلامونه تاسو ګورئ هم پښتون او زه یم وطنزیب یوسفزی د ټولو اول وړاندې کوو د نن ورځې مهم خبرونه. دا وخت نړۍ کې د ټولو نه لویه مسله ناانصافي ده. د پاکستان او سعودي عرب ترمنځ اقتصادي تعلقات نوي دور ته داخل شوي دي. سعودي عرب کې اقتصادي فورم ته د وزیر اعظم شهباز شریف وینا. وزیر اعظم شهباز شریف سره د سعودي او پاکستان سپریم کوارډینیشن جنرال سیکریټري په مشرۍ کې د وفد ملاقات هم کړی. اسټابلیشمنټ سره خبرو اترو ته مخکې هم تیار وو او اوس هم تیار یو. مسلم لیگ نون پیپلز پارټي او MKM زمنګ منډیټ پټ کړی. د تحریک انصاف ترجمان رؤف حسن وینا وايي حکومتي جماعتونو کې مذاکرات کې سنجیده وي نو زمنګ منډیټ ته واپس کړ. پاکستان تحریک انصاف سوچ سیاسي نه دی بلکې د اسټابلیشمنټ په ذریعہ مسلط کېدل غواړي. سیاسي ګوندونه د راغونډ شي او فیصله دی وکړي چې هر یو اداره به خپل عیني حدود پورې مسلې حل کوي. د داخله پخوانی وزیر رانا ثناءالله وینا وايي کمل کې سیاسي استحکام راشي نو چاته به ولې اعتراض وي. پاکستان تحریک انصاف د مذاکراتو نه بلکې ډیل لپاره درخواستونه ورکوي. اداري تیاری نه دی. PTI یو خوا د ادارو په ضد کمپاین کوي او بل خوا مینتونه کوي. د سند اطلاعات وزیر شرجیل انعام میمن وینا وايي د ادارو خلاف مهم چلونکي په کوم مخ ادارو سره مذاکرات کوي. کله اسټابلیشمنټ سره نه یم تللی. یو کال وړاندې مې مسلم لیگ نون ته ویلي وو چې ستاسو پارټۍ سره به په ټاکنو کې برخه نه اخلم. د پخواني وزیر اعظم شاهد خاقان عباسي وینا وايي مسلم لیگ نون غړی نه یم د څوکۍ نه مې استعفا ورکړې ده. الیکشن کمیشن پنجاب کې د بلدیاتي انتخاباتو کولو تیاری. الیکشن کمیشن د بلدیاتي انتخاباتو په اړه مراسله پنجاب حکومت ته لیږلي. د الیکشن کمیشن لخوا د بلدیاتي انتخاباتو په اړه د پنجاب چیف سیکریټري او سیکریټري لوکل حکومت ته مراسله لیږلي شوه. د سکیورټي فورسز د بلوچستان په هرنایي ضلع کې د کاروایی دوران یو ترهګر وژلی دی. د ډزو په تبادله کې یو ترهګر جوړل شوی هم دی. د ISPR وینا وايي سکیورټي فورسز ملک نه د ترهګرۍ لعنت ختمولو لپاره عزم لري. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن با سبا د ګل په ورځ سعودي عرب ته سفر وکړي. انټونی بلینکن با په غزا کې د اوربندۍ لپاره د سیمې لپاره مشرانو سره خبرې کوي. انټونی بلینکن په غزا ته د بشري مرستو د رسولو پر اهمیت زور ورکوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وینا sounded very, very nice. Ball in, same shot really. Oh, yeah. Gets him again. Oh, they're going to come back for two. That is the end of the game. په 15 میچونو مشتمل سیریز اخري T20 میچ کې پاکستان نیوزیلینډ ته په 9 رنزونو سره ماتې ورکړې. د 101 رنزونو هدف په جواب کې نیوزیلینډ په 101 رنزونو آوټ شوی. سیریز 2-2 سره برابر پاتې شو. په کوټه کې د طوفاني باران له وجې 3 کسان مړه 1990 کورونو ته نقصان رسیدلی. مختلفو پیښو کې 15 کسان ژوبل شوي هم دي. د PDMA لخوا ریپورټ جوړ
وفاقي سرخار اسلام آباد کې غلې ورېدلې. نن د پنجاب په مختلفو ضلعو کې د باران ورېدو امکان هم شته. د اپریل تر 1 نیټې پورې په ټولو صوبو کې د باران او غلې ورېدو امکان دی. حافظ آباد، سیالکوټ، ناروال، لاهور، قصور، اوکاړه، فیصل آباد او کې هم د باران امکان دی. مهم خبرونه تاسو کتل. تفصیلی خبرونه لبرازو د ولندې شان د مینه پس هم پښتو ونسر اوسئ. اوست خبرونو تفصیل. د بولټن آغاز کې خبر شامله. وزیر اعظم شهباز شریف ویلي دی چې د ناانصافۍ دا مهال د نړۍ تر ټولو لویه ستونزه ده. سعودي عرب کې د اقتصادي فورم تر سوري لاندې خبرو کې وزیر اعظم شهباز شریف ویل چې ماحولیاتي تبدیلی لینډسکیپ کې بدل کړل شوې ده. د دې نه علاوه وزیر اعظم شهباز شریف سعودي عرب کې د اسلامي ترقیاتي بانک صدر ډاکټر محمد سلیمان الجاسر سره هم ملاقات کړی دی. شهباز شریف زیاته کړې ده چې د پاکستان او سعودي عرب ترمنځ اقتصادي تعلقات نوي دور ته داخل شوي دي. یو بل مهم خبر شامله. وزیر خارجه اسحاق ډار د ملک نائب وزیر اعظم مقرر شوی دی. د سېنیټر اسحاق ډار د نائب وزیر اعظم په حیث د تقرري اعلامیه جاری شوې ده. دا تقرري د اتوار په ورځ د وزیر اعظم شهباز شریف په لخوا شوې ده. دا اول ځل نه دی چې ملک نائب وزیر اعظم ټاکل شوی دی. د نه وړاندې چودري پرویز الهی 2012 کال کې نائب وزیر اعظم مقرر شوی وو. ذوالفقار علي بوټو او د هغه میرمن نصرت بوټو هم څه وخت لپاره نائب وزیر اعظم په حیث کار کړی دی. د پاکستان تحریک انصاف ترجمان رؤوف حسن ویلي دی چې منګه اسټابلیشمنت سره خبرو ته تیار یو او راتلونکي کې به هم خبرې کوو، خو تر دې دمه ورسره هیڅ رابطه نه ده شوې. یو بیان کې رؤوف حسن ویل چې د حکومت سره د خبرو اترو لپاره 2 کاله کمیټي جوړه شوې ده. د پاکستان تحریک انصاف په مشر ویل چې مسلم لیگ نون، پیپلز پارټي او MKM زمونږه منډیټ اغلا کړی دی. هغوی سره به هیڅ خبرې نه کیږي. که حکومتي ګوندونه په خبرو اترو کې سنجیده وي نو اول دی خپل منډیټ واپس کړي. د پاکستان مسلم لیگ نون سېنیټر عرفان صدیقي ویلي دی چې د پاکستان تحریک انصاف مشران دي د خپلو مشرانو نه پوښتنه وکړي چې دوی څه غواړي. کچرې دوی NOC ترلاسه کړي نو مذاکراتو ته حاضر یو. د پاکستان تحریک انصاف سېنیټر شبلی فراز د سیاسي ګوندونو سره د مذاکراتو مشروط حمایت کولو په وخت ویلي دی چې مذاکرات د اسټابلیشمنت او سیاسي پارټو په شمول د ټولو اړخونو سره کېدلی شي. ولې اول دی د مذاکراتو حدود ټاکل پکار دی او فیصله دی وکړی شي چې مذاکرات بعد څنګه کیږي. د شبلی فراز د بیان په اړه سېنیټر عرفان صدیقي په خپل سوشل میډیا پوسټ لیکلی دی چې د پاکستان تحریک انصاف د بیان د رؤوف حسن خبره بې بنیاده پالیسي جاری کړې ده چې مسلم لیگ نون، پیپلز پارټي او MKM پاکستان سره خبرې نشي کولای. هغه زیاته کړې ده چې رؤوف حسن ویلي دی چې خبره به یوازې اسټابلیشمنت سره وي. شبلی فراز د خپلو مشرانو نه پوښتنه وکړي چې PTI څه غواړي. پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی ویلي دی چې IMF خواله تګ د ناکامۍ اعتراف کول دي. لاهور کې آسما جهانگیر کانفرنس ته د وینا په وخت د پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی ویلي دی چې په هر اکنامک پیرامیټرز منګ زوال پذیر یو. خلک تمه لري چې بجټ کې به ریلیف میلاو شي، ولې حکومت چې څه کوي نو هغه د قرضو په زور کوي. پخوانی وزیر اعظم زیاته کړې ده چې کچرې سیاسي معاملات ښه اړخ ته روان شو نو ملک کې حالات هم داسې روان وي. د IMF ډیل سره ګروت په ځای ودرېږي او ګراني نور هم سیوا کیږي.
د قانوني وفاقي وزیر اعظم نذیر تارړ ویلي دی چې حکومت د سوشل میډیا په اړه په قانون سازي کار کوي. د انټرنیټ استعمالونکو سره د سلوک په اړه به نور پالیسي هم مخې ته راشي. خپل یو بیان کې د قانوني وفاقي وزیر اعظم نذیر تارړ ویلي دی چې موږ د اظهار رائے ملاتړ کوو. د ډیجیټل رائټس او قابل اعتراض موادو په معاملې کې به ډیر زر بهتري مخې ته راشي. هغه دا هم وویل چې د سوشل میډیا د بندیدو ستونزه یوازې په پاکستان کې نه ده، په امریکا، کاناډا او استرالیا کې هم سوشل میډیا ستونزې شته. اعظم نذیر تارړ زیاته کړې ده چې د مسلم لیگ نون پخوانی حکومت هم د سوشل میډیا په اړه یو کمیټي جوړ کړې وه، خو بیا نگران حکومت راغی چې له عمله یې کار بند شو. بلټن مخ وړاندې بوزو خبره شامله او سکیورټي فورسز د بلوچستان په هرنای ضلع کې کاروایی کړې ده. د آی اس پی آر مطابق د کاروایی دوران یو ترهګر وژل شوی دی. د ډزو په تبادله کې یو ترهګر جوبل شوی هم دی. د آی اس پی آر وینا ده چې سکیورټي فورسز د ملک نه د ترهګرۍ لعنت ختمولو لپاره پرعزم دي. د امریکې د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن با سبا د ګل په ورځ سعودي عرب ته سفر کوي. په دې لړ کې امریکې د بهرنیو چارو وزارت وايي انټونی بلینکن با په غزا کې د اوربندۍ لپاره د سیمې له مشرانو سره خبرې وکړي. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت ویلي انټونی بلینکن با غزا ته د بشري مرستو د رسولو پر اهمیت او د خپلواک فلسطیني دولت ریاست جوړولو باندې هم خبرې اترې وکړي. ټانګ سیشن جج د غوا کیس په اړه خاص کمیټي جوړه کړې شوې ده، ولې د ترهګرۍ ضد محکمې لخوا د پیښې اف آی آر هم درج کړی شوی دی. د پولیس وینا ده چې د جج غوا کیس په اړه جوړ شوی کمیټې کې د سی ټي ډي پولیس او نورو قانون نافذ کوونکو ادارو اهلکار شامل دي، ولې د جج بحالۍ لپاره سی ټي ډي کې جدا ټیم تحقیقات کوي. د پولیس چارواکو په وینا ده چې د پولیسو چارواکو د ډي ای خان په بیلابیلو سیمو کې د غنو شکمنو کسانو په ضد سرچ اپریشن او پلټنې هم کړې دي. بلخوا په ډي ای خان او ټانګ کې سکیورټي سخت کړې شوې ده او هدایات جاری کړې شوې دي چې بغیر د تالاشۍ نه د پښتونخوا نه پنجاب ته د کوم ګاډي او کس داخلېدو مخه ونیسي. د ریلوے پیښور ډیویژن لخوا دویم سفاري ټرین تابع شوې ده. خصوصي سفاري ټرین تر تاریخي اټک ریلوے سټیشن پورې چلول شوی دی. ټرین د کینټ ریلوے سټیشن نه د پبو، نوخار او اکوړي په لاره اټک ته ورسېدو. ګڼ شمېر کورنو په سفاري ټرین کې د سفر کولو وروسته د تاریخي سټیشن سیل هم وکړو. د ریلوے د چارواکو تر مخه د سفاري ټرین مقصد پر امنه سیلګرۍ ته وده ورکول دي. د سفاري ټرین دویم ټور هم په کامیابۍ سره ترسره شو. پولیو وایرس قابو کولو لپاره بعد د اپریل په 1 د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د پولیو ځانګړی کمپاین شروع کیږي. د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د پولیو ضد 15 ورځنی ځانګړی کمپاین به د مئی تر 3 نیټې دوام لري، چې په ترڅ کې به د سند، پنجاب، بلوچستان او خیبر پښتونخوا په 3 ضلعو کې په مکمله توګه او په 14 اضلاع کې په جزوي توګه پولیو مهم چلولی شي. بیا به په دویمه مرحله کې بعد د خیبر پښتونخوا په 4 ضلعو کې پولیو ضد قطرې ورکولی شي، کوم چې بعد د دویم مهینه تر 6 مئی پورې جاری وي. د وزارت صحت لخوا ولس ته اپیل شوی دی چې د پولیو ټیم سره تعاون وکړي او خپل ماشومانو ته د پولیو ضد قطرې ورکړي چې د ټول عمر د معذورۍ نه بچي. په سوات کې په یو کور د آسماني بجلی غورځېدو له وجې یو تن په حق رسېدلی دی. د پولیس لخوا ویلی شوي دي چې د سوات په بریکوټ سیمه کې په کور د آسماني بجلی غورځېدو له وجې یو تن مړ او د کور نور 6 تنان جوبل شوي دي. د ریسکیو ټیم لخوا امدادي کارروایي جاري ده او پیښه کې د جوبل تنانو راویستلو عمل هم جاري دی.
بلټن کې نور خبرونه هم لرو خو وخت شو د لنډ شاندمې هم پښتون سره اوسئ. بلټن کې واری بیا هرکلی اوس خبره شامله په باجوړ کې د باران له وجې د کوټې چت را پریوتو له وجې 2 زنانه مړې شوي دي. پیښه د باجوړ تحصیل ماموند په ګالې کلي کې رامنځته شوې ده چې د چت پریوتو له امله 3 ښځې او 4 ماشومان د خاورو لاندې شوي کوم کې چې 2 زنانه ژوند د لاسه ورکړی دی. د ریسکیو ذرایعو لخوا ویلی شوي دي چې مړي او زخمي تنان یې د ملبې نه راویستلي او هسپتال ته منتقل کړي دي. یاد دې وي چې د خیبر پښتونخوا په شمول ټول ملک کې بارانونه روان دي چې پکې د سیلابونو راوتلو له وجې یو شمېر تنان مړه شوي دي. یو بل افسوسناک خبر شامله د مردان په نوخار روډ باندې د یو شاپینګ مال د عملي او د ریلوے پولیس ترمنځ شخړه کې ډزې شوي دي چې په نتیجه کې 2 تنان مړه شوي دي. د پولیس لخوا ویلې شوي دي چې پیښه کې د شاپینګ مال 4 تنان جوړل شوي هم دي. پولیس وایي چې د ریلوے په ځمکه قایم شاپینګ مال د حکامو د لیز په معامله بند کړی و. د شاپینګ مال د بیا پرانستلو پر سر د ریلوے پولیس او شاپینګ مال د کارکونکو ترمنځ شخړه رامنځته شوې ده. پولیس دا هم ویلي دي چې د شاپینګ مال کارکونکو ویلي وو چې دوی د محکمې د حکم وروسته شاپینګ مال کولو کړی وو. پولیس لخوا د پیښې نورې پلټنې روانې دي. لوبو خبر شامله د سیریز اخیری T20 میچ کې پاکستان نیوزیلینډ ته په 9 رنزونو سره ماتې ورکړې. د 101 رنزونو هدف په جواب کې نیوزیلینډ په 101 رنزونو آوټ شوی. د پاکستان لخوا شاهین افریدي 4 وکټې ترلاسه کړي دي. اسامه میر 2، شاداب خان او اماد وسیم یو وکټ په خپل نوم کړی ده. Sounded very, very nice. Bowling, Shane Shafrini. Oh, yeah. Gets him again. Oh, they're going to come back for 2. That is the end of the game. The cheer of the crowd at the Gaddafi Stadium tells you a story because Pakistan have won this match. وفاقي سرحال اسلام آباد کې ګلۍ وریدلې ده. نن د پنجاب په مختلفو ضلعو کې د باران وریدو امکان هم شتون لري. د اپریل تر 19 نیټې پورې به په ټوله صوبه کې د باران او ګلۍ وریدو امکان دی. د پی ډی ایم ترجمان تر مخه په مری گلیات، راولپنډي، اټک، جیلم، چکوال، منډي بهاودین، گجراوالا، گجرات کې به د باران وریدو امکان وي. د دې نه علاوه حافظ آباد، سیالکوټ، ناروال، لاهور، قصر، اوکاړه، فیصل آباد کې هم د باران امکان دی. تاو تر دې د ما مهم خبرونه تاسو اسکته شي په هم پښتون پروګرام میلمه د طاهر خان سره. د الله پامان او شپه مو په خیر.